سلام. خدای وکړي ښه ورځ مو شروع کړې. دغه تکست تاسو ته ترجمه کوم. Måndag den 20 juli. دوشنبه 20 juli. Lyssna på texten många gånger. غوږ ونیسئ دغه تکست ته څو ګشته. Läs texten många gånger. بیا ووایئ دغه تکست څو ګشته. Läs in texten och skicka till din lärare. بیا ووایئ دغه تکست په خپل موبایل کې ثبت کړئ او خپل معلم ته یې ولیږئ. تکست شروع کوو. Ali sitter på tåget. Ali nasta på relke. Han åker tillbaka till Göteborg. هغه زی بیرته تر یوتوبوری پورې. پرسونال هغه کس چې کار کوي په توک کې. هغه کسان چې راځي بلیت چک کوي هغې ته وایي د پرسونال د توک پرسونال. هغه وایي هی kan jag se din biljett tack. وایي سلام کولی شم زه وګورم د تا بلیت. تشکر. علی وایي دا دوه ټکي سر په سر معنی چې علی وایي. یا ویست البته. علی letar efter biljetten men hittar inte den. وایي علی لټوي خپل بلیت پسې یا خپل بلیت لټوي مګر پیدا نه کولی شي. پیدا نشي کولی. پرسونال چی شي وایي؟ har du biljett. هماغه کارمند ورته وایي آیا ته لرې بلیت؟ علی په جواب کې وایي یا بله. Jag har en tur och retur. بله زه لرم یو د رفت و برگشت بلیت. علی hittar den. علی پیدا کوي den. هغه مقصد ده بلیت. علی پیدا کوي هغه مقصد بلیت ده. علی här är den. او ښکاره کوي علی وایي دغه دوه ټکي یعنی وایي دلته ده بلیت. پرسونال چی شي وایي؟ پرسونال نه وایي ولې دوه ټکي نه ده. پرسونال kollar på den. پرسونال ګوري د هغې بلیت. پرسونال وایي ورته تک. تشکر.